سلام ندرنو لیدونکو نن درته په زړه پورې کې سلام تنه تر پایه وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. احمد له خپلې مور سره ډېره مینه لرله. احمد د خپلې مور او پلار یوازینی اولاد و. هره هیله یې ورته پوره کوله. هغه یوه خوشحاله کورنۍ درلوده. څه موده وروسته د احمد مور ډېره ناروغه شوه. د مودو څخه وروسته یې د ناروغتیا په بستر کې صبر کړه. احمد ډېر خواشینی او یوازې شو. یو کال وروسته د احمد پلار بل واده وکړ. ژوند یې هم داسې تېرېده. یو څه موده وروسته پلار یې له احمد څخه پوښتنه وکړه، ستا د پخوانۍ او اوسنۍ مور تر منځ څه توپیر دی؟ ماشوم په بشپړ ظلم کې ولیدل شو او مخې د ناامیدۍ ډکه کیسه وویله. ماشوم د ستوني خوږ او له اوښکو څخه په ډکو سترګو وویل، زما پخوانۍ او اصلي مور دروغجنه ښځه وه. هو، هغه دروغجنه وه او زما دا دوهمه مور په هغه څه کې چې هر څه وایي خورا صادقه او رښتینې ده. د هغه پلار حیران شو او یو څه فکر یې وکړ او ویې ویل، دا څنګه کیدای شي زما ګرانه زویه؟ احمد وویل، کله چې ما ټوکې کولې او لوبې کولې کور ته به ډېر ناوخته راتلم، نو مور به مې په قهر شوه او هغې به راته ویل که ته همداسې تر ناوخته پورې له کور څخه بهر واوسې او ټوله ورځ لوبو کې مصروف اوسې، نو زه به تا ته هېڅکله هم خواړه درنه کړم او همداسې به دې وږی پرېږدم. زما په ذهن کې هېڅ داسې نه و چې مور به مې راته راکله هم خواړه رانه کړي، ځکه زه پوهېدم چې هغه همیش داسې وایي، خو تل راته په وخت سره زما خواړه راکوي. او کله چې به ماښام شو، د شپې تیاره به خورا شوې وه، نو مور به مې په کلي کوڅو کې ما پسې سرګردانه ګرځېده او کله چې به زه یې وموندلم، هغه به زه په ټوله مینې سره او مهربانۍ او آرامۍ سره کور ته یوړم او تر هغه به یې زړه آرام نه کوو تر څو چې به یې زما نس نه موړ کړې او ماته به یې ډوډۍ نه وه راکړې. زما اصلي مور به تل همداسې دروغ ویل. هغه یو دروغجنه ښځه وه پلاره، خو اوس بیا داسې نه ده. اوس چې کله زه د لوبو کولو لپاره کور څخه بهر ووځم، نو زما نوې مور راته وایي که زه لوبې پرېنږدم او کور ته راستون نه شم، هغه به کله هم خواړه رانه کړي. خو هغه بالکل همداسې کوي، بالکل په خپله خبره عمل کوي او ماته یوه مړۍ ډوډۍ هم نه راکوي. او اوس زه د څو ورځو راهیسې وږی یم پلاره. د پلار له سترګو څخه د دې خبرې په اورېدو سره د ناهیلۍ او بېوسۍ اوښکې روانې شوې او خپل زوی په غېږ کې ونیوه او ورته یې وویل، ما وبخښه زویه، د دې لپاره چې زه نشم کولی تا ته ستا مهربانه او پاکه دروغجنه مور درکړم. نو درنو لیدونکو، د یتیمانو سره په آرامه او مهربانۍ چلند وکړئ. ستاسو د عمل به خدای او بېګناه ماشومان خوشحاله کړي.